د روزګان ولایت اطلاعات کلتور ریاست مسؤلین وایي تازه هڅې پیل کړي دي ترڅو د دغه ولایت په ټولو ولسوالیو کې د مطالعې لپاره کتابتونونه جوړ کړي. د مسؤلینو په وینا اوس مهال یوازې ترینکوټ ښار کې د مطالعې لپاره یو شمېر کتابتونونه شته، خو زیاتوي چې په ولسوالیو کې د کتابتونونو په جوړېدو سره به د مطالعې فرهنګ پیاوړی او لوستو ځوانانو ته به کتابونه او مطالعې ته لا ښه لاسرسی برابر سي. فرهنګ په ریاست کې یو معیاري کتابخانه لرو او د مطالعې لپاره یو منظم چاپیریال دغه ترڅنګ لرو او کوشش او هڅه مو دا ده. کتابونه هم اوس تقریبا 800 جلده کتابونه پر لارې دي، تر اوسه روزګان ولایت ته نه دي رسېدلي او کوشش کوو چې په ولسوالیو کې هم یو کتابتون تاسیس کړو ترڅو د ولسوالیو کسان د مطالعې څخه برخمن سي او دغه د مطالعې ترویج ته وده ورکړو او کسان وهڅوو ترڅو هغه د مطالعې فرهنګ دود کړو. په ورته مهال د روزګان لوستي ځوانان د حکومت دغه اقدام ستاینه کوي او وایي چې دغه ډول طرحې کولی شي په ټولنه کې د مطالعې ترسره کولو پیکه سوی دود بیا ځلې ژوندی او ځوانان په تدریجي ډول مطالعې ترسره کولو ته وهڅوي. دوی له دولته غوښتنه کوي چې مطالعې ته د لاسرسي په هدف کې دغه ډول نور پلانونه هم پلي کړي. ډېر ښه اقدام دی دا، خو به هغه کسان چې کتابونو ته لاسرسی نه لري په لرې پرتو سیمو کې ځوانان به د ایله بس کارو څخه او د نشو او بې ځایه جنجالو جګړو څخه راوګرځېږي. د اقدام ستاینه موږ کوو، دا خو ډېره ښه خبره ده چې روزګان ولایت کې په دې بخش کې خدمت تر ډېره پرې نه دی سوی. د دې څخه مو غوښتنه همدا ده چې په لرې پرتو سیمو کې کتابتونونه او داسې خلکو لاسرسی ورته ترسره شي چې خلک کتابو ته لاسرسی ولري. پرمختګ دی باید په هر ولسوالي په هر کلي کې جوړ سي. دا د علم پرمختګ دی باید دا وسي په هر ولسوالي کې. نو د بیکاري سره ګرځي، د ایله کارو سره ګرځي، دا د علم پرمختګ دی. نو علم ته مخه کېږي، پر علم شوق راځي بره او علم په علم کې چې پرمختګ وسي نو بیا په هر کار کې پرمختګ دی. د روزګان د اطلاعات کلتور ریاست د معلوماتو له مخې تر دې دمه د مطالعې د ترویج لپاره څو ځله د کتاب لوستنې نندارتونونه هم جوړ کړي دي. اسم الله ولسمالو مید راډیو روزګان.